Bismillahirrahmanirrahim. نننه ټاپک د زموږ سره سټارچ راځو موږ پولیساکراید شروع کړو دغه په اگزامپل کې نمبر 1 موږ وایو سټارچ موږ څه ته ویل شو د دې ډیفینیشن موږ کوو د دې ډیفینیشن دا چې اټ از ا پولیمر دا سره پولیمر دی made by glucose units bonded together by glycosidic bond is called starch. Starch the munga polymer vayu. Polymer zakarto which kala many monomer units combine shi. That mean glucose units. Aga yo large molecule workai. Yo complex molecule workai. Yo branch ya unbranched molecule workai. Aga the munga starch velishu. We show so. No, it is a polymer made of many glucose units bonded together by glycosidic bond. No, that glycosidic bond by 140 or 160. We show so. No, this is starch. We show so. That's also starch definition show. What's the properties of the starch? It is the main source of energy. You have a that the energy's main source there. We show so. Chikala mungta the energy is rushi. No, the starch dear large molecule that they break down mungane shukole. The chikala complete breakdown machine. Complete breakdown mungastashu. Complete breakdown munga gore. Complete breakdown. Padi my example again. We show complete breakdown dito rashi. Chiara دا starch کومه ده نمبر 1 په دغه د مالټوز سي په مالټوز کې به بریک ډاون کیږي دا مالټوز چې کله ګلوکوز ته بریک ډاون وشي کنه نو چې کله دا starch ګلوکوز ته بریک ډاون وشي دې ته موږ کمپلیټ بریک ډاون ویل شو پوه شو starch چې کله مالټوز ته بریک ډاون وشي مالټوز ته چینج شي نو دې ته کمپلیټ بریک ډاون موږ نشو ویل پوه شو complete breakdown is the starch glucose units the convert shi with the complete breakdown very sure no chikala the main source the energy mungtala starch zarur shi no the energy munga so the starch munga ukhru the breakdown washi sada oligosaccharide ta zikr da polysaccharide the oligosaccharide na da be further breakdown washi sada دغه د ګلوکوز یونټس تا مطلب دا چې مونوساکراید تا نو په دغه ټیم کې دغه بیا چې کومه دغه اس ای سورس اف انرژي موږ استعمالو دا سټارچ الټي موږ سې استعمالو as a source of energy خو شو نو څنګه دا مین سورس اف انرژي ده ها it is a homopolysaccharide یو داره د یو پوینټ داره چې ته موږ homopolysaccharide ویل شو homopolysaccharide هغه polysaccharide دي چې هغه زموږ سره د سیم یونټس نه جوړ دي دیٹ مین لکه اوس دا یو یونټس ته د ګلوکوز دی دا بل یونټس ته د ګلوکوز دی دا بل یونټس ته د ګلوکوز یونټ بای ګلایکوسیډیک بانډ چې دا کله کمباین شي یو لارج مالیکول ورکې ته موږ homopolysaccharide ویل شو سیم یونټس چې کله کمباین شي سیم مونوساکراید یونټس دیٹ مین ګلوکوز وای شو نو دې ته موږ سوي شو homopolysaccharide ورته ویل شو وای شو it is found in grains in tuber دا موږ مونږ شو په grains کې په دانو کې دانی سره رایس زموږ سره دانی دي ویټس زموږ سره دانی دي غنم چورته ویل شي دا شانتي دغه د وریجې چې کوم دي رایس چورته ویل شي دا شانتي grains the جوار میز دا شي پاګی دا مونږ مونږ شو ټیوبر پټیټو پاګی دا مونږ مونږ شو پټیټو مونږ دا ته شو الو ته شو وای شو it is a storage polysaccharide یو پکې دا خبره چې دا زموږ سره storage polysaccharide دی ګوره storage دي ته وای چې کله دا په سټور پام کې پاتې دا کې پروت دی لکه په غنم کې دا په سټور پام کې پروت دی په میز کې دا په سټور پام کې پروت دی په الو کې دا په سټور پام کې پروت دی
نو دې ته ځکه سټوریج پولیسیکراید ویلی شي پوه شو څو د دې اوس ټایپس راځو د دې ټایپس څو دي د دې زموږ سره دوه ټایپس دي یو ته مونږ امایلوز ویلی شو او بل ته مونږ امایلوپیکټین ویلی شو امایلوز مونږ څه دی دا انبرانچ دی څه دی انبرانچ دی مطلب دا چې برانچ پکې نه لکه اوس فار ایگزامپل یو ګلوکوز یونټس دا کمباین کیږي په ګلایکوسیډک بانډ باندې د دې بل سره بل ګلوکوز یونټ کمباین کیږي د ګلایکوسیډک بانډ د بل سره داس لکه دا بالکل لینیر مطلب دا نه چې سټریټ دا سره سټریټ دی سټریټ دا سره سټریټ سټرکچر سره سټریټ دی یا ان برانچ دی مطلب چې برانچز پکې نشته پوه شو څه داسې برانچز پکې نشته چې دا شي داسې برانچز پکې نشته خو دا سره ان برانچ دی یو خبره ده په امایلوز کې بل پکې سره په دې کې به د 2000 ګلوکوز یونټس په دې امایلوز کې د 2000 ګلوکوز یونټس دا ستاسو لپاره یو ام سی کیوز هم راتلی شي پوه شو څو د 2000 ګلوکوز یونټس چې کله کمباین شي یو لارج مالیکول ورکوي یو سټارچ ورکوي چې هغې ته موږ امایلوز ویلی شو پوه شو څو په دې کې به لینکیج موږ څنګه موندلی شو الفا 1,4 ګلایکوسیډک بانډ یا ګلایکوسیډک لینکیج په دې کې موږ موندلی شو لکه څنګه فار ایگزامپل دا یو ګلوکوز یونټس دی او دا بل ګلوکوز یونټس دی دا زموږ سره څه وشي ګوره دا زموږ سره نمبرینګ دی موږ ورکو ګوره 1 2 3 4 5 6 بیا 1 2 3 4 5 6 نو ګوره الفا ما تاسو ته چې د کاربن نمبر 1 نه چې کله OH ګروپ لاندې نو دې ته موږ الفا ویلی شو پوه شو څو دې ته موږ الفا ویلی شو دا OH ګروپ د کاربن نمبر 1 نه لاندې نه نو الفا او دا 1 دی او دا 4 دی نو د 1 او د 4 په منځ کې یو لینکیج جوړیږي چې هغه لینکیج ته موږ ګلایکوسیډک لینکیج ویلی شو یا ګلایکوسیډک بانډ ورته ویلی شو پوه شو څو نو دا زموږ سره یو لینکیج دی چې دا تاسو وپېژاندو دې لینکیج ته موږ الفا 1,4 ګلایکوسیډک لینکیج ویلی شو د دې سالوبیلیټي ده څه ده سالوبل ان هارټ واټر ما تاسو ته چې په سپیشل کیسز کې به دا سالوبل وي پوه شو څه پولیسیکراید نو ګوره واټر دا سپیشل مطلب دی چې واټر ته موږ هارټ کړه نو دا سره په دې کې سالوبل دی پوه شو څو نو دا زموږ سره د امایلوز خبره شوه اوس امایلوپیکټین ته راځو موږ امایلوپیکټین موږ څه ویلی شو it is a branched د دې structure څنګه وي دلته موږ وایو چې structure نو دا برانچ structure دی پوه شو څنګه برانچ دی لکه فار ایگزامپل ګوره اوس لکه ګوره دلته یو ګلوکوز یونټس بل ګلوکوز یونټس کمباین کیږي په ګلایکوسیډک بانډ باندې بل سره بیا په دې طرف ورسره بل ګلوکوز یونټس یا بلې طرف سره بل ګلوکوز یونټس دې ته موږ برانچ ویلی شو پوه شو لکه دا اوس یو سټریټ فارم دی نو دلته یو ګلوکوز یونټس کمباین شي دې سره بیا دې سره بل په ګلایکوسیډک بانډ باندې هغه ګلایکوسیډک بانډ په دې کې بس 1,6 ګلایکوسیډک بانډ به همي 1,4 پکې همي نو دې ته موږ برانچ ویلی شو پوه شو دا به ان برانچي او دا برانچي په دې کې به لږ احتیاط کوئ پوه شو دا ستاسو لپاره په شارټ کوېسچن کې هم راغلی شي چې ډیفرنس بټوین امایلوز اینډ امایلوپیکټین دا چې ما یو څلور پوینټ لیکلي به دي کې څلور به دي لیکلي انشاءالله دا ورته ولیکئ نو نمبر به ډېر ښه میلاو شي وګوره خپل لیکل به کوئ پوه شو په دې کې څه وشي په دې کې د 2000 ګلوکوز یونټس نه والا د 20000 ګلوکوز یونټس په دې کې موږ موندلی شو پوه شو د 2000 نه والا 20000 ګلوکوز یونټس د دې په منځ کې چې کوم دی لکه دومره ګلوکوز یونټس موږ په دې کې موندلی شو په دې امایلوپیکټین کې پوه شو چې دا زموږ سره په 1,4 یا په 1,6 ګلایکوسیډک بانډ باندې کمباین شي یو لارج مالیکول ورکوي چې هغې ته موږ یو لارج کاربوهایډریټ ورکوي چې هغې ته موږ امایلوپیکټین ویلی شو په دې کې لینکیج دوه قسم لینکیج تاسو موندلی شوي دي دا ستاسو لپاره ام سی کیوز دی الفا 1,4 ګلایکوسیډک لینکیج یا الفا 1,6 ګلایکوسیډک لینکیج پوه شو په دې کې دوه قسم لینکیج دي په امایلوپیکټین کې داسې ام سی کیوز تاسو لپاره هم په انټرډس کې راتلی شي چې یاره په امایلوپیکټین کې کم قسم لینکیج دی نو په دې کې دوه قسم لینکیج دی الفا 1,4 لینکیج یا الفا 1,6 ګلایکوسیډک لینکیج پوه شو نو دا ستاسو لپاره یو ام سی کیوز دی دا یاد ساتئ پوه شو نو ګوره اوس ګوره دا یو ګلوکوز یونټس بل ګلوکوز یونټ سره
کمباین شوی دی په 1 4 باندې څنګه په 1 4 باندې ګوره 1 2 3 4 5 6 بیا ګوره 1 2 3 4 5 6 نو ګوره 1 4 په منځ کې یو لینکیج جوړ شوی دی دې ته موږ سویل شو الفا 1 4 ځکه چې او ایچ ګروپ په لاندې پوه شو اوسو ها اوس د دې 6 سره یو بل ګلوکوز یونټس په 1 نمبر کاربن ملو شوی دی نو ګوره د دې اومس کې هم یو لینکیج راغلی نو دا برانچ سټرکچر شو کنه دا یو سټریټ روان دی دلته اوس بل کنیکټ شوی دی دلته اوس بیا بل کنیکټ شوی بیا بل ورسره یو لینکیج جوړ کړی دی نو ګوره دا 1 2 3 دا دی 1 نو 1 او د 6 په منځ کې یو لینکیج جوړ شوی دی چې هغه لینکیج موږ الفا 1 6 گلایکوسیډیک لینکیج ویل شو ډیر آسان دی ان شاء الله سو پکې نه دی خیر سره که څه پکې ونو زما سره تاسو په کمنټس کې شیر کولای شئ پوه شئ نو ګوره الفا 1 4 الفا 1 4 لینکیج او ګوره الفا 1 6 لینکیج نو ګوره الفا 1 6 لینکیج پوه شئ د دې ګلوکوز په 6 باندې او د دې ګلوکوز په 1 باندې د برانچ کوم ګلوکوز دی دا غي د 1 سره یو لینکیج جوړ کړی چې هغه ته موږ الفا 1 6 لینکیج ویل شو پوه شئ خالدي سولوبیلیټي سره انسولوبل ان هارت اند کولد واټر د انسولوبل ځکه چې دی د برانچز د وجنه کدا واټر کولډي او که سوري که هارټي نو دې ته دا به صحیح سولوبیلیټي ودی نه کیږي انسولوبل پوه شو په سټارچ کې یو خبر لاس زمانه یو پوینټ پاتې شو په سټارچ کې چې کله زموږ سره د ایوډین ټیسټ کیږي د ایوډین دا سټارچ خبره ده خاص په دې امایلوز نه خبر نه ایوډین ټیسټ کیږي دلته ولیکم پوه شو ایوډین ټیسټ دا یو قسم ټیسټ دی دا کیږي دا زموږ سره څو کوي بلو کلر والا کوي بلو کلر پوه شو دا څو کوي د ایوډین پیور ایوډین نه والی په الو باندې تاسو ورواچوي کنه د دې سټرکچر د دې شیپ څه نه دی د دې کلر ساري دا کلر به بلو کلر وګي نو دې ته موږ یو دې ته ټیسټ ولې شو هغه موږ دې ته موږ ایوډین ټیسټ ولې شو پیور ایوډین براولو په سټارچ باندې په الو باندې ورچو دا الو دا کلر بس شي دا بلو شي دې ته موږ ایوډین ټیسټ چې کومه کله کېږي نو دا کلر ورکه بلو کلر نو دا تاسو لپاره هم سکی وځي پوه شو نو نه زموږ سره لیکچرو د سټارچ مبارکي او ان شاء الله امید ده چې تاسو په شوې په سمپل انداز مو وګورئ خیر سره کسب کی نو ان شاء الله زما واتس اپ نمبر ده په هغه باندې تاسو ما سره خپل کوېسچن شیر کولای شئ یا په واتس اپ نمبر زما سره شیر کولای شئ یا په کمنټس کې جزاک الله تھینکس